د ملحدانو ملحد هغه کس ته وایي چې د خدای د وجود نه انکار کوي، دغه نظریې ته الحاد وایي. د هغوی د ټولو نه غټ سوال मेरी राय में कोई भगवान कोई अल्लाह कोई गॉड एग्जिस्ट नहीं करता. मैं गॉड हूँ तो कुछ तो सबूत दे दो हमें. About training children to believe things for which there's no evidence, and so लोग कुछ नहीं जानते यानी मुशरिक वो कहते हैं कि अल्लाह हमसे कलाम क्यों नहीं करता या چې د خدای وجود کشته دی نو کم دی، مونږ ته ثابته کوي او که نه شي ثابتولی په عقلي دلایلو باندې نه شي ثابتولی نو مونږ نعوذ بالله بیا خدای نه منو، د الحاد به پرچار کوو. اوس د هر یو کامن انسان هم چې هغه کې عقل وي د هغه په ذهن کې دا سوال راځي چې مونږ په دې دنیا کې دا ټول انسانان څه کوي، دوی د کم ځای نه راغلي دي، دوی روان کم ځای ته دي، د دنیا دا سیستم دی ولې. خو په دغه ریسرچ کې انسان لاړ شي یو مذهب طرف ته کنه او بیا حق مذهب اسلام وپېژني نو پوخ صحیح مؤمن مسلمان ته جوړ شي. دا د انسان په عقل کې دا خبره راځي. دغه عقل ټارګټ کولو لپاره الله تعالی په قرآن مجید کې هم ویلي دي، مطلب سپیشلی دغه ملحدانو طرف ته اشاره ده چې ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. آیا دوی بغیر د چا پیدا کولو نه دی پیدا شو؟ مطلب څوک پیدا کولو والا هستی نشته نو ولې دوی په خپل پیدا شو؟ د دوی دا خیال دی یا دوی خپل ځان په خپل پیدا کړی دی؟ نو الله تعالی دوی ته اشاره کوي چې لکه دوی کوی چې خدای نشته او د خدای وجود نشته دی او مونږ یې نه منو او ثبوت یې نشته دی، نو آیا دوی د خپل پیدایش ته نه ګوري چې دوی څنګه پیدا شوي؟ بغیر د پیدا کولو والا دوی پیدا شوي که نه دوی خپل ځان په خپل پیدا کو؟ دا ستوری دا سپوږمۍ دا نور دا په خپله پیدا شو، دا پلانټ سیارې په خپله پیدا شو، دا داسې کمپلیکس انسان دا کمپلیکس ځناور دا ونې بوټي دا په خپله پیدا شو. نو عام فهم انسان خو به وایي چې یاره څوک پیدا شوي دي نو څوک پیدا کولو والا خو به یې په خپله غوسه نه جوړېږي. خو اوس کو فرض کړه د ساینس او ټیکنالوژي دور دی، هغه په ساینس کې خاص کر په تیورټیکل فزیکس کې دننه جوور ورغلی او نو د هغه سره به حق شان جوور زی علم به زده کې، علم له به په علم باندې ماتې ورکې او یاد ساته ستا دین اسلام ګوره دا حق دی، دا هرې باطلې فتنې له ډغره ورکولی شي، هغه ډوبولی شي. څنګه زه تاله غونته کې د خدای په دې وجود باندې نن باس کوو، د خدای وجود چې ملحد تپوس کوي څنګه به زه منم چې خدای شته مال ثبوت راکړه. نو ډېرې اسانې خبرې دي او ډېر په اسان فهم الفاظ کې درته وایم، ډېر جوور پسې نه ځم چې یو ان انسان پرې پوه شي. ګوره نمبر 1 مونږ د کائنات په پیدایش باندې خبر وکړو چې صحیح ده. که ته وایې چې خدای نشته نو دا کائنات څنګه پیدا شوی؟ د ملحد نه تپوس وکړه. هغه ملحد چې ساینس هم لا ویلي، تیورټیکل فزیکس ویلي چې لږ عقل پکې یو خو زیاتره ملحدان خو خري یا بکواس کوي ګډې وډې وایي، هغوی کې عقل نه وي. عقل چې په چا کې نه وي نو هغه خري او خر چې نه د خرو څه حسابېږي د هغې څه بیا باس نه کېږي، هغه جدا کړه. کوم چې وایي چې زه پوهېږم په ساینسز کې پوهېږم، علم راسره شته، په تیورټیکل فزیکس پوهېږم، په کاسمالوجي پوهېږم، په اسټرانومي پوهېږم، په بیالوجي پوهېږم، د هغه سره دا اوس پریکټیکل باس مونږ کوو، انټلیکچوال باس کوو. هغه ته وایي چې که ته خدای نه منې کائنات څنګه پیدا شو؟ هغه تاله 4 قسمه خبرې کولی شي چې کائنات په دې طریقه پیدا شو. نمبر 1 خبره ګوره په دې 4 کې چې دا کائنات د همیشه نه دی، فار ایور د همیشه نه دی. نو نمبر 1 خو د ده په ساینس کې دا خبره ډېره په اسانه ډیبنک شوې ده چې هبل کله ټیلیسکوپ دوربین لیږلی او که نه خلاته، نو د هغې نه بعد سټیټک سټیټ تیوري ریجیکټ شوله، د هغې نه دا ثابته شوله چې کائنات پیدا شوی. او څنګه هبل چې په دوربین کې وکته که نه نو د ستورو نه دی د سور رنګ شو کو، او یاد ساته په کائنات کې چې کوم وجود سور رنګ شو کوي د دې مطلب دا دی چې دا ستا نه لرې روان دی. دې ته موږ ډاپلر افیکټ وایو، ویولین ته اوږدېږي. په فزیکس کې به پرې چېرته بیا په ډیټیل څه خبره وکړو. او که اوږدې ته ښکارېدو د دې مطلب دا چې دا ستا طرف ته را روان دی. خو اوس دا ډاپلر صاحب چې کله ساینټسټ په دوربین کې وکتل نو هغه ته ټول سره ښکارېدل، نو د دې مطلب دا چې دا د ده نه لرې روان دي. خو چې دا د ده نه لرې روان دي دا ټول ستوري سیارې هر څه، نو که فرض که مونږ په ټایم کې مخکې لاړ شو نو دا به نږدې وو، لږ نور مخکې لاړ شو دا به نور نږدې وو. نو داسې هغه په ټایم کې مخکې لاړې کلکولیشن یې وکړو 13 ارب سال چې کله کلکولیټ کړ که نه 14 اربه کاله مخکې، نو دا ټول کائنات یو ځای د یو نقطې نه دا پیدا شوی و. دقه په قرآن کې هم الله تعالی وایي چې الم یر الذین کفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. خو د قرآن خو به ته هغې کس له ثبوت ورکړي چې څوک خو قرآن مني که نه نو هغې طرف ته لا نه ځو، دا خو ته ملحد څه باس کې، هغه په ساینس کې ثبوتونه غواړي. نو صحیح د ساینس څه وي چې دا کائنات د یوې نقطې نه پیدا شوی، دقې ته مونږ وایو بګ بینګ تیوري. او بیا چې هغه CMBR ریډیشنز په ترو 2 ساینټسټو د دې چې کوم بیکګراوند ریډیشنز د هغې په ترو باندې ثبوت ورکړو، نور هم تیوري پخه شوله بګ بینګ تیوري. د نقطې نه کائنات پیدا شوی دی او اوس ایکسپینډ کېږي هم، نو د همیشه دپاره دا نه و. نو دا خو ثابته شوله. د هبل نومي ساینسدان د هغه د دوربین او د هغه د تجربې نه دا ثابته شو چې کائنات د همیشه نه دا پیدا شوی دی. نو د ملحد سړي خو دا دعوه لاړه په 4 کې یو دعوه لاړه کائنات پیدا شوی دی. صحیح ده. خو چې اوس پیدا شوی دا پیدا شوی څنګه دی؟ د ده سره دا ارګیومنټ بل کېدی شي چې دا د نتنګ مطلب اسم نو په دې کائنات کې اسم نو، نسته एकदम په خپله پیدا شو.
دغه ته موږ وایو فرام نثینګ ټو سمثینګ او هغه بلا شی ساینټیسټ ریجیکټ کو هغه دا کېدی نشي چې یو شی نه او دغه نه یو شی جوړ شي دا خو ته بالکل قوانین لاس چې موږ ته یو وایولیټ کې law of conservation of energy وی energy can neither be created nor be destroyed دغه شان د ماس په باره کې دی ماس can neither be created nor be destroyed نه توانایي پیدا کېدی شي او نه ماده از خود پیدا کېدی شي چې یو شی نه او ډایرکټ پیدا شي دا پاسبل نه ده خامخا به د مخکې نه سي هغه nothing to something rejection او کوم ساينسدانانو چې بیا وی کنه چې اسم نو nothing مطلب اسم نو او بیا ته کائنات مطلب something جوړ شو نو هغه بیا دا باندې وکتل چې دا nothing نه دی دا اصل کې something دی خو د دې نه خو بیا پاراډاکس جوړیږي چې نثینګ دی مطلب څه نه دی نو بیا ورته سمثینګ څنګه وي او که سمثینګ ورته مطلب څه دی نو بیا ورته نثینګ نشي ویلی نو په دغه ځای کې هغوی ګیر شو ځکه تا په ساده مثال باندې پوه کړم که نه چې دوی وایي چې نثینګ اسم نه و اکدم ته کائنات جوړ شو نو په میتس کې د دې مطلب دا دی چې 0 جمع 0 جمع 0 جمع 0 ځکه 50 زیروګان هم جمع کړم د دې نه به 0 راځي د دې نه چېرته اک نشي راتلی یو دې نه راځي دغه کنسپټ دی د نثینګ نه سمثینګ نشي جوړېدی دا کنسپټ غلط دی چې څوک وړاندې کوي ساينسدانان نن سبا پروف کوي چې د نثینګ نه سمثینګ نشي جوړېدی خامخا خو څه شیز خو د مخکې نه موجود او چې هغه د کائنات له جنم ورکو دا کائنات جوړ کو څه خو د مخکې نه په خبره باندې ورسېدي نو دا خبره هم د دوی غلطه ثابته شوه چې د نثینګ نه سمثینګ جوړ شو دا نشي کېدلی اچھا اوس دې کې دوی بیا څه وایي د کائنات کې خپل داسې څه فورسز داسې هوښیارتوب او چې د کائنات په خپل ځان جوړ کو حق د قرآن خبره ده ام هم الخالقون آیا دوی په خپل ځان پیدا کو نو دوی وایي دې کې بلا ملحدان داسې شته دی ځینې ساینټسټو په شکل کې سوډو ساینټسټ په شکل کې چې هغوی چې د کائنات خپل ځان په خپله پیدا کو خو نو دلته کې اوس سوچ کول پکار دی یو کس چې خپل ځان په خپله پیدا کوي خو د دې مطلب دا چې د مخکې نه دی موجود دی نو ال ځان پیدا کوي که نه نو چې د مخکې نه موجود دی نو بیا ځان پیدا کوي ولې دا خو د مخکې نه موجود دی دا خبر خو بيخي سینس نه جوړي دا ټوټل اقا پیراډاکس راځي چې ځان پیدا کوي نو د مخکې نه موجود دی ځکه خو ځان پیدا کوي او چې د مخکې نه موجود دی نو بیا ځان ولې پیدا کوي دی خوشته نو دا سیلف کریشن خبرم ټوټل غلطه راځي نو دقل کې د ملحد سره صرف په دې سلورو کې درې وانه ریجیکټ شو یو حل پاتې کیږي چې مونږ هغه وایو او هغه حل څه شی دی هغه د ایکسټرنل کاز سو داسې چې هغه د همیشه نه و هغه ابد او هغه دا کائنات پیدا کړی دی دا کائنات پیدا کړی دی اوس د هر قسم ساينټیسټ کې ایتیست دی که ایتیست نه دی هر یو دی خو چې په تیورټیکل فزیکس باندې پوره پوهېږي دا مني چې څه کاز خو د مخکې نه چې هغې د وجې نه دا کائنات پیدا شو ایکسټرنل کاز اوس چې کله ملحد ومني چې ښځه بس ومنله چې څه خو د مخکې نه و د همیشه نه و چې هغې دا کائنات پیدا کو نو هغه څه وایي خبرې هغه وایي دا خو ګوره دا چې د مخکې نه څه و دا داسې بلایند فورسز و څه خاص قوتونه و هغې کې څه عقل مقل نه خو بس خپل قوتونه و هغې دا کائنات جوړ کړو لکه مثال کې طور پر څنګه چې کششي ثقل دی ګریویټیشنل فورس ورته موږ وایو ځمکه چې په کوم قوت تا راکاږي ته چې بره ټوپو کې ځمکه دې راکاږي که نه دغې ته موږ کششي ثقل وایو داسې الکترومیګنیټک فورس شو داسې سټرانګ یا ویک نیوکلیر فورس شو دا قوتونه مختلف قسمه شته دی په دنیا کې که نه داسې وایي دوی چې څه قوتونه داسې وو بلایند فورسز وو هغې په خپله توقلي قدرتي طور باندې مطلب اکسیډنټلی حادثاتي طور اکدم کائنات جوړ کو هغه کائنات کې انرژي پیدا کړل هغه بیگ بینګ وشو هغه نقطه وسیع شوله د سیکنډ په څومره حصه کې د بال عمره شوله بیا د سیکنډ په څه حصه کې د نور عمره شوله بیا دماکه شوله او کائنات جوړ شو دا د دغې قوتونو د وجې شوی دی ښځه اوس دغې له راتاوي کړو چې دی وایي دا ایکسټرنل کاز نه دی کوم چې دا کائنات نه مخکې موجود او کائنات یې جوړ کو دی وایي چې بلایند فورسز دي او مونږ وایو چې نه دا انټیلیجنټ بینګ دی دا چې کوم د مخکې نه موجود دا څوک هستی وه دا څوک هستی ده چې هغې کائنات پیدا کړی دی خو دی خو یې نه مني دی وایي چې بلایند فورسز مطلب بس قوتونه وو هغه قوت خپل لګو او حادثاتي طور اکسیډنټلی کو انسیډنس سره اتفاقی طور بس کائنات پیدا شو صحیح ده اوس راتاوي کو ډیزاین لا کته اتفاقی طور پیدا شو نو په کائنات کې خو ډیر مضبوط ډیزاین پروت دی یو خاص قسم ترتیب مونږ ته په کائنات کې ښکاري نو ستا مطلب دا دی چې کوم لاندې قوتونه دي هغه یو ترتیب کړلی شوي سیز یو ډیزاین سیز از خود جوړولی شي ستا دا مطلب دی نو صحیح دی یو وړوکی غوندې اګزامپل رالو وګورئ تا سره په لاس کې موبایل دی موبایل د لاس کې دی ما پیاوړی کړم دا کوم موبایل چې سره دی دقه یادم دا موبایل نه دی په دې کې درې مین انګریډینټس دي درې مین څیزونه دي پلاستیک په دې کې استعمال شوی دی پلاستیک پکې استعمال شوی ګلاس شیشه پکې استعمال شوی ده او سیلیکان یو ایلیمنٹ دی په ګروپ نمبر 4 کې موجود دی سیمی کنډکټر دی د کاربن نښته موجود دی د نور په شیشو کې او په مختلف قسمه چپس کې دا استعمالېږي نو دا په موبایل کې ستا کم چپس دی پای کې استعمال شوی دی سیلیکان ډېر د کار سیز دی صحیح ده
اوس دا درې قسمه مین سیزونه پلاستیک شیشه او سیلیکان ایلیمنٹ په موبایل کې استعمال شوي دي. تا ته پته شته دا پلاستیک د انسیچوریټډ فیټي اسیډز نه جوړیږي. که په آسان زبان کې درته ویم تیل نه وي، تیل یو غوړي کنه یو تیل، دا تیل انسیچوریټډ فیټي اسیډ دی آیل. نو د دې نه پلاستیک جوړېدای شي چې ته په ریاکشن وکړي، سینتھیسس پروسس دی د هغې نه په خاص ریاکشنز په تور پلاستیک جوړېږي د تیلو نه. اچھا ورسره د قشن دا ګلاس نه دی، دا ګلاس او دا سیلیکان دا د شګې نه راوځي. شګه کې دننه چې کوم سیلیکان یا سیلیکیټس موجود دي د هغې نه شیشه هم جوړېدی شي، د هغې نه سیلیکان هم ته پیوریفای کولی شي، بیلولی شي. اوس زما خبره ته غوږ کېدوه. د دې خبرې دا مطلب شو چې په موبایل کې دننه کم پلاستیک دی، کم شیشه ده، کم سیلیکان دی، دا د دې دوو څیزونو نه راوتی شي، تیل او شګې. صحیح ده، تیل او شګې نه. اوس به داسې کار وکړو، هسې مثال کې ته ورپرتا ته زه ویم چې هلکه زه په صحرای تر کې روان یم یا په ګوبې صحرا کې روان یم. صحرا هغې ځای ته وایي چې تشې شګې شګې پکې صحرا خو پېژنې که نه؟ صحیح ده. صحرای تر کې روان یم، اوس چې پکې زه روان یم یاره په هغې صحرا کې ځای په ځای مختلف قسمه موبایل یې پرتې وي. یار S21 پکې پروت و، S10 پکې پروت و، آیفون یې پکې پرتې وي، دا قسم قسم موبایل یې پکې پرتې وي او دا راته ښکاري په دغې صحرا کې پخپله جوړې شوې وي، اتفاقي طور جوړې شوې وي. دا ملحد به مانه تپوس وکړي دا ته څه وې یار؟ اتفاقي طور په صحرا کې موبایل په خپله جوړ شو، په خپله څنګه موبایل جوړ شو؟ نو زه به ورته یم ګوره داسې کار دی، په موبایل کې چې کوم کوم څیزونه لګي، تیل شو، د تیلو نه وځي پلاستیک او د شګې نه وځي. نو شګه خو په صحرا کې خو ټوله شګه ده که نه؟ ټوله شګه ده. نو شګه خو هلته شته او په دغه صحرا کې دننه ښکته په ځمکه کې تیل هم موجود دي. نو دواړه موجود شو. اوس اقدم داسې ړانده قوتونه راغلل، داسې هوا وچلېدله او بیا پکې څه بجلي مجلي د اسمان نه کړس کړوس وشو، اوښان پکې وګرځېدل، اچار پیچلې پکې د هوا جوړې شوې. نو هغه ړانده قوتونه نه دي، خاص قوتونه ته چې کائنات جوړ کړي، د هغې قوتونو د وجې دا څیزونه میکس شو ایسته ته موبایل جوړ شوی. بلا شی موبایل یې په صحرا کې پرتې وي. دا ملحد به ما ته وایي که نه چې داسې کار دی چې د عقل نه کار واله چې د خوب موب لیدلی. دا ډیزاین دی، ډیزاین د پلاستیک جوړولو، ګلاس او سیلیکان جوړولو کې پوره ذهن لګي، د هغې نه بعد داسې موبایل جوړېږي. نو زه به ورته یم چې للو للو ستا د دې موبایل نه په سلهاو نه چې په زرګاو او ارباو چنده زیات ترتیب، زیات ذهانت، زیات فاین ټیونینګ دا په دې کائنات کې موجود دی. دا کائنات زیات په ښکلي ډیزاین او کمپلیکس ډیزاین کې جوړ شوی دی. دا موبایل دونه نه دی څومره چې کائنات کمپلیکس ډیزاین دی. نو بیا ته د هغې په باره کې څنګه وایې چې خاص قوتونه جوړ کړو، شاته ته څوک هستي نشته دی، څوک پیدا کولو والی نشته دی. دلته به دی ګیر شي، د ده سره به ماتې ختمې شي. اوس دله به ثبوت ورکړو. زه دی به کوېسچن کوي چې نه څنګه ته وایې چې کائنات کې دا ډیزاین ډېر زیات کمپلیکس دی، څنګه زه ومنم چې او دا ډېر کمپلیکس ډیزاین دی، پیچیده ډیزاین دی، ډېر زیات پیچیده دی. نو د ده د ساینسدان به دله حواله ورکړم. داسې خو دی زمونږ خبره مني نه، د ساینسدان خبره باندې د ډېر زیات یقیني د ده د ساینسدان حواله به زه دله ورکړم چې دی خبره ومني. ساینسدان څوک دی؟ سټیون وینبرګ. تا ته پته شته د نوبل پرایز وینر وخه دی. خو ګوره دوی خو د ساینسدان خبره داسې مني چې پړنده کاته کې پکې اکثر یقین کوي، په خپل ایکسپریمنټ یا کړی یا نه کړی پته ورته نه وي، په هغې باندې یقین وکړي. نو همدغه مثال به ورکړم. دا سټیون وینبرګ دی، نوبل پرایز یې ګټلی. د ده جملې ته غوږ کېدوه. د ده جمله One constant does seem to require an incredible fattening. وایي څه One constant does seem to require an incredible fine tuning. ګوره نمبر 1 خو د دې کانسټنټ د ده مطلب څه دی؟ کاسمالوجیکل کانسټنټ ورته وایي. دا آینسټاین په تیوري اف ریلیټیویټي کې د ګریویټي خلاف جوړ کړی، خو چې کله هبل په ترو باندې پته ولګېده چې د کائنات ایکسپینډ کېږي، دوی کاسمالوجیکل کانسټنټ د هغې نه لرې کو. خو بیا چې ورته پته ولګېږي چې دا په اکسلریټډ ریټ سره ایکسپینډ کېږي، بیا یې پکې کاسمالوجیکل کانسټنټ کېښودو. دا یو وسیع بحث دی. تا ته ما وایي دا چېرته کې فزیکس هم تیورټیکل فزیکس هم په ډیټیل سره یې پای کې به ووایو. خو خبره دا ده چې په دې کائنات کې ځینې کانسټنټ داسې دي چې ډېر زیات فاین ټیون دي، بلا شی دي. په دې باندې به بیل بحث کوو. زه تا په ساده خبره پویم. دی وایي چې دغه کانسټنټ نه دی، دا ډېر زیات فاین ټیون دی. او the existence of the life of any kind seems to require a cancellation between different contribution to vacuum energy accurate څومره to about 120 decimal points. ګوره دا خبره ده ډېره زیاته کمپلیکس، دا فزیکل ټرمز هم دي پکې کېدای شي ته داسې په اسانه پوه نه شي. زه د لږ په اسان اګزامپل پویم، په مثال چې دا خبره ستا ذهن کې لږ کېني. د دې مثال داسې دی د کائنات د کمپلیکسټي، د کائنات د ترتیبو، د کائنات د ډیزاین، د ده په فاین ټیونینګ باندې خبره کوي چې دومره کمپلیکس ډیزاین دی. دا په خپله جوړېدی شي، د دې چانس څونه دی چې څوک وایي په خپله جوړ شوی یو لندو قوتونه جوړ کړی، نو د دې چانس څونه دی، د هغه چانس خبره کوي. دی وایي مثال کې طور پر یو ډبې دی، صحیح شو.
په دې ډبې کې چې د دنیا څومره صحراګانې دي د ټولو نه ته صحراګانو نه ټولو نه د شګې دا ذرات راټول کړي نو دا به څونه د شګې ذرات چې په یو صحرا کې په کرباو شګې دانه دونه دانې او ټوله صحرا دي په زرګونو کیلومتر ته ډکه ده نو پر کرباو خو په یو صحرا کې د شګو دانې راځي او بیا د ټولو صحراګانو ته د دنیا راټولې کړه خو په کرباو د شګې دانې شوې کنه او هغه ته په یو خاص ډبې کې واچي مثال کې تور پر دې ډبې د سشته چې پای کې دا راځي کې اته ډک کې اوس په دې کې مثال کې تور پر دې په بدل رنگ وکم چې تا پکې دا سور رنگ ښکاري صحیح ده دا ټول د شګې نه ډکو دا کې د شګو د دانو نه ډکو مکمل اوس په دې کې صرف د یوې شګې دانې لا ته سور رنگ ورکي او هغه د دې په منځ کې کېدي او بیا خپل یو مرګره راونیسي مثال کې تور پر دغه ملحد راونیسي د عقل چې په دې ځینو کې د سره نه اینه دا راونیسي او د ته وی چې دا دانه به په دې کرباو د شګو دانو کې ما یو دانه میکس کړي دا واغې له سور رنگ ورکړي دا به تیر وباسي ستا څه خیال دې به پکې را پیدا کی او خبري پیدا کوي به هم څنګه شرط په دې کې دی د 120 ډیسیمل پلیسز په دې مطلب تا پوم چې دې به ته د سترګې وتړي د سي نه چې د سي ورکو سترګې به وتړي او بیا به ورکوزي کې معلومه به نو تاسو وې چې چانس شته چې دې به معلوم کی په ارباو بلکې کرباو یا کوادریلیونز پنټیلیونز دومره د صحراګانو دانې راټولې شوي دي د شګو په هغې کې یوه دانه سره د هغې ته هم د سترګې تړلي دي به پکې پیدا کوي سوال نه پیدا کېږي چې د هغه دانه پیدا کړي دقه شانته کې دی صرف د یو کانسټنټ په باره کې خبره کوي چې دا کانسټنټ دومره فاین ټیون چې دا سوال نه پیدا کېږي چې د یو هوښیارې هستۍ نه بغیر دا کانسټنټ جوړ شوی څه هوښیاره هستي شته دی چې هغه دا فاین ټیون د دې کانسټنټ جوړ کړی کوم چې په دې کائنات کې دی دا دومره فاین ټیون دی دا دومره ښکلی ډیزاین دی دومره فاین ټیونډ دی کمپلیکس دی ترتیب کې دی دا بالپین چې ته په دې نوکه باندې ودرې که نه ساینسدانان وایي چې یو بالپین په نوکه باندې ودرې او د پاسه پې داسې بل بالپین ودرې دا بالپینونه ودرول اسان دي خو کائنات باریکي په دې کې دونه ده چې دا کائنات جوړول په خپله جوړول ګران لہذا په دې باندې هر ساينسدان که هغه ستا لارنس کراوز دی که هغه ستا براین ګرین دی که هغه نیل ډیګراس ټایسن دی که هغه سټیفن هاکینګ دی مړه که میچیوکاکو دی چې کوم د خوښې راواله دته به حواله خیمه ابې مني چې دا کائنات کې دی نشي چړندو فورسز جوړ کړی څه هوښیار انرژي هغه خو ورته انرژي وایي څه هوښیاره هستي شته چې دا یې جوړه کړې ده نو مونږ خو وایو چې خدای پاک چې الله تعالی دی الله جل جلاله هغه دا کائنات جوړ کړی دی